تاسې له اس بي اس پښتو سره یاست. قدرون اوریدونکو، کریم الله همدرد له تیرو نهو کلونو راځي د استرالیا په اډلیډ ښار کې افغان ماشومانو ته د پښتو او دری ژبو درس ورکوي. له ښاغلي همدرد څخه به واورو چې د مورنۍ ژبې زده کړه څومره مهمه ده او هغه ولې افغان ماشومانو ته د پښتو او دری ژبو درس ورکوي. ښاغلی همدرد، ډېره زیاته مننه چې د مرکې لپاره مو وخت راکړ. دیر مننا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تر طولو دے مخا خپل سلامون احترامات اونی کے حلے دے اس وی ایس دے راڈیو درنوا محترم و کارکون کو او استاس و محترم و اولیدون کو تا پنیک ساتھ کے بڑان دیکھوں. زه کریم الله همدرد یم، په عدالت خار کې اوسیږم او له نه کلو راهیسې د غازی امان الله خان د مکتب کې د یو معلم په توګه خپلو افغانانو په خدمت کې. ښاغلی همدرد، استرالیا ته راتګ مخکې تاسو چیرته ژوند کاوه او په کوم کال کې استرالیا ته راغلی یاست؟ ډیره مننه جناب. زه له 1993 نه راپه دې خوا په ایران کې د 13 کلونو په شاوخوا کې مې ژوند وکړ او له ایران نه وروسته له ډېر مهاجرت نه په 2013 کې عدالت ته راغلی یم. ښاغلی همدرد، آیا استرالیا ته لاړتګ مخکې تاسو په ایران یا افغانستان کې هم د ښوونکي په توګه دنده ترسره کړې وه؟ که استرالیا ته لاړتګ وروسته تاسو د پښتو ژبې د ښوونکي په توګه خپل دنده پیل کړې؟ ډیره مننه قربان. د دې لپاره چې زما اصلي رشته معلمي نه ده، ما د فارمسي ښوونځی لوستی ده په کابل پوهنتون کې تقریبا 3 کاله. خو کله چې په افغانستان کې دغه تنظیمي جنگونه را برسېره شول نو مجبور شولو مهاجرت مو وکړ، ایران ته لاړو. او په ایران کې یوازنۍ انګیزه دا و چې ما هغه وخت دا احساس کې چې پوهنه د ماشومانو نه سلب کول څومره غټ جرم ده، نو هغه وخت کې که دوستانو ته په یاد وي په 1958 کال کې د ایران دولت کې سید محمد خاتمی چې کله رئیس جمهور شو نو بلاخره د افغانانو د ویسکلو لپاره بل لاره چې پیدا نه کړه، نو دغه ټول ماشومان له ښوونځي او ویسکل چې افغانان حتما اوس نو باید ولاړ شي. نو بیا هماغه و چې ما دغه افغانانو ماشومان چې ولیدل دی ټول له درس او تعلیم نه بے برخ شول، نو بیا هلته ما خپل شخصي لګښت یو مکتب جوړ کړ چې هغه مکتب کې تقریبا د کابل څو معلمین و او یو څو ښځې وې د کابل معلمانې وې. هغې راغله ما سره همکاري وکړله، یو ایرانی ښځه وه هغه هم راغله په هغه ځای کې ما سره برخه واخیسته او هغه بخش موږ ډېر اوکړه. تقریبا 150 ماشومان چې بیا د افغانانو په کومک سره موږ هلته یو کور ونیوه، هغه کور کې کلاسونه جوړ کړه. بیا نو موږ که د ایران دولت او ملت سره بیل کو نو ملت واقعا فرق کوي له دولت سره. نو بیا هغه ته په تعلیم او تربیه په ریاست کې ما یو دوست پیدا کړ په نامه د آغا صابری. نو کتابونه او دا ټول مواد مې لغنه راوړل، بیا نو دا مکتب موږ ته 3 کلو پورې هلته دوام ورکړ. وروسته له 3 کلو نه نو بیا ورو ورو هغه حالت بدل شو او ماشومان 3 کلو نه پس بیرته مکتب کې نیول. نو هغه وخت ما دغه کار وکړ د افغانانو د ماشومانو لپاره چې حداقل وقفه زمانی د دې په درس او تعلیم کې راشي. ښاغلی همدرد، استرالیا ته لراته ګروسته تاسو سره دغه فکر څنګه پیدا شو ترڅو په استرالیا کې ماشومانو ته د پښتو او دری ژبې درس ورکړي؟ نو د دې په خاطر چې دغه تجربه په خپل د یو انسان استاد د ما شاغل ته د مهاجرت په جریان کې د افغانانو ستونزې او دغه د منګ د نسل د بے سوادۍ سبب کېده دا ما الته احساس کړی و. نو په هماغه لحاظ کله چې دلته راغلم په اولین قدم کې د ما هم دغه فکر و چې دلته باید منګه دلته چې نور تعلیم شته خو د مورنۍ ژبې زده کړه او نه هیرول دا د منګه تحصیل فرهنګ او کلچر سره تړلې خبره ده. چې کچیرې منګه خپل مورنۍ ژبه هیره کړه، همدغه خپل کلچر هیروو، همدغه خپل دین هیروو او همدغه هر څه نه وروسته پاتې کېږو. نو بیا چې موږ دلته
کوشش وکړ چې پښتنه وکړو چې دلته څه خبره ده. نو په هغه اوایلو کې زه پوه شوم چې دلته یو مکتب شته، بیا نو هغه مکتب سره چې د غازی امان الله خان په نامه ده، نو ما شروع وکړله، همکاري مې وکړله، او دا مکتب نو تقریبا په 1909 کال دی افغانی ټولنې د مشرانو غلام حضرت بیدار، مسعود ابراهیم زاده، قیوم بشیر په نامه د دوستانو جوړ کړی و. بیا نو وروسته په نامه د عابد یوسف زی یو څوک و چې هغه د دې مکتبونو بررسی کوله او دا یې سرپرستی کوله او دا کلاسونه جوړ کړي و. نو ما له هغې سره شروع وکړه، بیا ما دلته بل بخش د همغه سلسلې نه را جوړ کړه چې په الیزابت کې قرار لري، د الیزابت اوسیدونکو ته تر پروسپکت پورې تک مشکله و. نو بیا موږ بله څانګه دلته جوړه کړه چې اوس تقریبا دا اتنه کاله دی دلته هم فعالیت دوام لري. همدار صاحب، اوس په کومه څانګه کې چې تاسو د پښتو او دری ژبو درس ورکوئ، تقریبا څومره زده کوونکي لري دغه څانګه؟ د منګه ټول شاګردان په دغه مکتب کې تقریبا، دلته بخښنه غواړم صاحب، په ادلایت کې څو نور مکتبونه هم شته دي چې یو د آریانا مکتب په نامه ده چې هغه د منګه او تاسو د فارسی ژبو دری ژبو دوستانو لخوا نه مخته وړل کیږي. هغه بیا نو هم ځان ته نظم و برنامه لري، هغه په ساوزبوري کې دي. او د منګ مکتب چې ده هم پښتو لري، هم فارسی لري، او هم عربي لري. نو منګ دلته تقریبا 1.5 کسه شاګردان فعلا د ما په مکتب کې دي، او یو 1.5 شونه لکه زیات فکر کوم د پروسپیکټ په مکتب کې دي. ښاغلی همدرد، دا چې تاسو له 13 کلونو راځي په استرالیا کې افغان ماشومان ته د پښتو او دری ژبه درس ورکوي، زما پښتنه دا ده چې تاسو په اند څومره مهمه ده ترڅو ماشومان خپل مورنۍ ژبه زده کړي؟ ډیره مننه. مورنۍ ژبه یو له هغه مهمو مسایلو نه ده کله چې منګو تاسو مسافرت کوو، مهاجرت کوو او نور ملکونو ته ځو. نو په مادي لحاظ منګو تاسې یو حالت لرو، اما په معنوي لحاظ باندې منګ بل حالت لرو. دلته منګ کله کله چې دوستان سره کینو وایو چې څوک راځي دلته ورک شول، ورک کېدل په دې معنا نه دی چې د دې هغه جسمی لحاظ ورک شوی دی، د معنوي لحاظ باندې ورک کېدل د منګه دا دي چې خپل دین، خپل آئین، خپل کلچر، خپل مورنۍ شبه موږ نه ورک شي. کله چې موږ مورنۍ شبه ورک کړل، نو هغه خپل فرهنګ ورکو، خپل دین ورکو، او په دغه شکل د منګو تاسو مشکلات د ځوان نسل لپاره ډېر مشکله خبره ده. خغلی هم در پاجلیت او ملبون خارونو کې د پښتو ژبې ټولګي جوړ شوې دي. هلته افغان ماشومان زیخ په مورنۍ ژبه زده کوي، مګر د استرالیا په یو شمېر نورو خارونو کې چې یو زیات شمېر افغانان هم پکې ژوند کوي، هلته د پښتو ژبې ټولګي نشته. ستاسو پیغام هغه افغانانو ته چې په دغو خارونو کې ژوند کوي څه دی؟ وګورئ قربان، دغه کال په اوایلو کې یو ډول دوستان ملبورن نا راغلل د شریف خرم ورور په نمائندګی باندې، تقریبا د دلته ډیر اتنه کسه وو، او ډیر په شوق او اشتیاق سره دلته راغله. او دوی چې د منګ مکتب ولیده، د منګ په مکتب باندې یو ریپورت جوړ ک، او دلته له دوستانو سره وغږیدل، هغه هم همدغه موضوع ته ډیر لیواله وو چې باید منګ دغه لړۍ ټولو ایالتونو د استرالیا ته ورسو، او په هر ځای کې چې دغه افغانان میشتي حد اقل خپل د مورنۍ ژبه لپاره یو مکتب ولري چې خپل مورنۍ ژبه هیر نه کړي. او دلته کوم غو تاسو لکه زیر شو د خپل کورنۍ ته وګورو، هغه ماشومان چې دلته دنیا ته راغلي په څلورم پنځم کال کې سره لدی چې مور پلار په کور کې پښتو یا فارسی خبرې کوي، اما هغه ماشوم د دې په خبرو باندې هیڅ اعتنا نه کوي، او دای څه کوي؟ هغه انګلیسي واښو ته مخ کوي. نو کچیر د منګ او تاسو توجه د ته نوي او دغه کارونه ولکو، نو شاید راتلونکي نسل به هم دغه سي د ما په نظر بے سواد. بے سواد په دې معنا چې خپل شبه بلد نه و، نو د منګ په نظر بے سواد ده. خغلی کریم الله همدرد، ډیر زیاته مننه چې د مرکې لپاره وخت راکړ او دغه معلومات مو لوریدونکو سره شریک کړه.
لتاسو او د تاسو لټول اوریدونکو نه ډیره مننه. کور مو ودان ژوندۍ وسی، منګه همیشه په خدمت کې یو، او د منګه یوازنۍ توصیه په دې حساس شیبو کې چې د منګه او تاسو د وطن راتلونکي لډیرو ملامت سره لاس او ګریوان ده. لکه چې وایي وي جونګړې ته مې وی چې ورانوي دی او سړی چې ور بده ساتم او که دیوال بده ساتم. ځوان نسل د ښوونې او روزنې نه محروم پاتې کېدل دا ډېر غټ فقر ده، او د دې فقر او غربت هغه اوج ته رسېدلی ده. زمونږ او ستاسې آخري دنده دا ده چې امکانات پیدا کړو او د خپلو اولادونو او د خپل د وطنوالو په خدمت کې اوسو چې حد اقل هم مورنۍ ژبه زده کړي او هم په تعلیم او تربیه کې وروسته پاتې نشي. نو ستاسو له احساس او ستاسو له بلنه نه یو نړۍ مننه. کور مو ودان ژوندۍ وسی، سلامت وسی، انشاءالله موږ به همیشه تاسو په خدمت کې یو. که غواړئ دغه سنوري کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاست، ګوګل پودکاست یا هم د خپل خاکي پر پودکاست یو اورئ.